عليكم. تاس نجي خير جوري بخيري أمي تدرب تاس تود خير نان بلين جود خير ده أمبريلا واتر فال تا يسوم القريو إن شاء الله أقول يا سرب ورست ملاقات كي. السلام عليكم أني شكرا من بكي خد بفن كي إن شاء الله هذا في الهلف كلم باي مونغا جوين كل وزد ونور فرنز دي أنت ولار دي أبو دي مجوين كو إن شاء الله تعالى دو مرګری دادی یو ور سره دا بل ولاړل پته نشته چې دا د کوم ځای نه کړی دی دادی دواړه بھائی راځه خپل ملګرو سره انټرویوس کوم دا زمونږ کلیم بھائی عرفان بھائی او دا شاکر بھائی سلام وکړئ ظالمانو السلام علیکم بس اوس به انشاءالله بس پټرول پټرول ما چول او دا د موټر به تاغ شو سیده شو بس كان شاكر اشرت ذو اشرت ذو يوجد تنبوضة دي سيدة في مدروية اخيرة دي تنبوضة الفانية توايا مدين مدين تاوتا يا بيزيز بيا روان دي هو كسان كتا مدين ويو كلا شرت ويو كلا شرت ويو خمون دخلي هال روان يو امريلا واتر فال تا ان شاء الله تور با انجوي ويلا كريم بھائی سے سوال سے سوال یار یہ روز کا بارا بہت ہے ہاں روز بہت گورو گنا چھ کا گوش صحیح نہیں بڑا گوش چھوٹا دے گورو کا اویلی مین بازار کې مسته ترکاری لپاره غرمې هغه لپاره کوکینګ لپاره مر سوال غشته بایس سم واغسته کریم بھائی ما هم واغسته امنه مو واغسته چې مو واغسته ټماټر مو واغسته لیمو مو واغسته کوکینګ مو واغسته بس دي نه تقریبا یو ګنټو یو ګنټه نار ده د حویلی مین بازار تقریبا یو ګنټو ګنټه نار ده 27 کیلومتر امریلا واټر فال ده فلال اسرا ورسیدو وغتا نکم دے دے ایفانیا unknown unknown place اویلیا بازار او ساجک شو ورتا ویلی جی بس ہوئی بیدان جی چکو کیا کہتے کیا chair چیر سو وی نه چیر اوت جی کوډ مین بازار کی وس دن د ناشته کو دیس ان زو اورډر فال دن تم ناشته وکړ ناشته څنګه والے کا زبردست وا Please, please.
پیسہ ټول پیسې راووتې دا مرګره پټرول ګرانچې وی دي دا په مخه مخه غاړه باندې پټرول ګران دی دا پټرول ته وایو شو خو یار په دې باندې باندې دا پټرول نه دی ورکه یار دا پیسې ډېر خسته زه ته ته ګورم ماشاءالله دا لاندې ٹریکنگ کول لگلا رہا بس امریکہ واٹر فال سوکراتله بس دی حویلی موټر وین چې راکوي شي بس رائټ سایډ وو اخلي او د حویلی مین بازار کې بس پورا شاپینګ د پوکینګ لپاره سفارت لپاره پورا سامان راو اخلي اسه مګینه بعد د درې سینه نور راځي چې کور بازار بس ګلته مړ خړې بس دومره ډیفرنس نشته تر تم په یاره کې بس او هغه زه دې خو بس هغه هغه له ګران دومره نشته څنګه نور ځای کې سکل په هنځ دي چې څنګه ګران خو نشته نه وټو سپاټ دی دا ګورې بیک سایډ ته بیک سایډ ته دا بلډینګ جوړیږي دا برام کنستراکشن روان دی محنت کول پکار دینو سامان سر سڑے لگ تکلیف کی خو بس چکر ہم دا خون بس کوکنگ لپار ہم دا سامان رکھس دے دے مختی بگلو خیستہ دے دے موشا ہوں خیستہ دے دیکھو رسے یہ دیکھو دا سنگ چل لے یری دیکھو نا ہاں او یار بس ابل تو ہے عرفان دا بھائی اے سلو دا عرفان سنگ دے یری دیکھو نا سم نہیں سما بے غم اچھا اسی بم لین دی زیرو پر لگ رہا ہے مزہ آ رہا ہے بھائی یہ مزہ آ رہا ہے سنگ چل رہے خون کے چڑھائی لگڑے رہا خطرناک بس دمتے احتیاط پکڑ بس سلیپ کی بس خطرناک لگ رہا موبائل لا رہا ہوں ایزی لا رہا تھا منگا غلط چھوا رہا بس پھر پر ایزی وی راځي آسان لار ده نه نه شارټ کټ دخو هغه وای کنه وای لا په کې به شارټ کټ نه هی دینه کا هم نه شارټ کټ دی اور دا وګوره کس ایران ده کس ایران ده تقریبا نی ولارم لا نه دا وای دا واه سر نه وشو بک سایز او وزین را وشو لا نه بشو او او ګوره کنه او کس ګوره دی دی کس ګوره بس غلط راغت ہے مشورہ نے رکھ دیا ہوئی وہی شارٹ کٹ بنا لے شارٹ کٹ کی دا خبر ہی چلو ایڈونچر کرا دی پر اس کے ایڈونچر ہاں سر تو ہاں سر نو بدل تو داسی کو جی رہی ہلو بدر میں حالات روان دے ہریم بھائی کر
برنا راکوسی بس کوکنگ ووکنگ ار سم سامان برابر کو دا هم برابر کو دل اس مسر صاحب کو بس زول تل چکر ہوتا اس نے دی وی ٹور کر تو تورم بس اینڈ تروان دے بس واپسی دا اور کم کو انجوائے شو ہر سب انجوائے تو بس ابشار دے بس سوز بدی جنا سٹارٹنگ گلو چڑھے او آ غسل نہ بخی آ غسل آ غسل نہ بخی جو چڑھے تقریباً شروع شو پنجوس کلو میٹر بدلو ختم یو کلو میٹر رات برف آتی برف سردی تو بران میرے نرے شروع شروع لکھنا بڑی زیادہ خراب ہو آگے چلے جاؤ یہ کہ چادر والے بابا نہیں ہیں کی دکان دا آگے آگے چلے کم پرکو دا لے دی دزوانا نے سنگ چل لے شاگر بنا بنا رازما آئی ایم سٹرونگ ان بھائی لو یو لڑکی اے ور گدا پرچے چا موٹر راو بندے ہو گیا کلیما سنگ کچھ موٹر راو یہ زبردست دا بلا استاسو ټول نمنه چې موږ سره ټول سفر کې یو ځای بس دا ویډیو هم دلته ختمو ان شاء الله بل وخت کې ملاقات کې السلام علیکم السلام علیکم شاکر سید السلام علیکم وعلیکم السلام بل ویډیو ته ملایو چینل سبسکرایب کړئ او لایک کړئ بل آئیکن وایئ